ترنولیدون خو بیا هم ستړي مشه. دا چې سراسري انتخابات به مونږ ونه لرو، تاسو هم په دې باور یاستئ؟ مونږ به څنګه وشو کولای چې په دغه بتی سیستم باندې یا پروسې باندې چې اوس روان ده، نن اتمه یا نهمه ورځ ده، له 200,000 نه زیاتو کسانو تر اوسه پورې نوملیکنه نه ده کړې، دا سراسري اصل تر پوښتنې لاندې نه شي راوستئ؟ ګوره، څو ګیلې موجودې دي. بله، یو خو د ثبت حوالي نفوس او د انتخاباتو کمیسیون تر اوسه یو عامه اګاهي افغان ولس ته نه ده ورکړې. باید دوی میاشتې مخکې کمپین او لابي سوې وای، خلک اګاه سي وای، خلک اماده سي وای، چې تذکرې یې اخیستي وای، سپیکر یې لګولي وای. یو دوهم، موږ نه غواړو چې د افغانستان د تقریبا 40 میلیونه نفوس یو څه اضافه، د دې نمایندګي 10 میلیونه یا 8 میلیونه و، چې دا ظلم دی، دا جفا ده، دا خیانت دی. موږ باید ټول افغانانو ته د رای ورکولو حق ورکو. 8 میلیونه افغانان موږ مهاجر لرو د افغانستان په داخل او په خارج کې، هم باید هغوی ته حق ورکو. سیستم کمپیوټري دي چې هغوی خپلې رایې وکاري، چې په خارج کې دي، په اروپا کې دي، ایران کې دي، پاکستان کې دي، هم چې په داخل کې بې ځایه سوي دي، هم چې د طالب په ساحه کې دي. باید پر داسې میکانیزم باندې کار سوی، طالبان سره خبرې سوي چې وروره ستا د خوښې وکیل ته رایه ورکړه. یو خطیب صاحب نوماند کړه، هغه ته رایه ورکړه، خو د خلکو پر حق باندې پښه مژده، د خلکو پر خوله باندې پښه مژده، د خلکو پر ستوني باندې دغه د ظلم چاړه نوره مژده. دا ظلم کوي، جفا کوي، او دا د سو توتیه نه د امریکا د تضعیف دپاره ده، نه د انګلیس، نه د روس، نه د ایران، نه د پاکستان، نه د تاجکو، ازارو او د ازبک تن نه پښتون قوم دي تباه کړي، بس نورې مه تباه کوه. دا قوم چې در اوسه پورې ستا سره په وینو په ملیونو انسانانې قرباني درکړي دي، دا قوم مه مجبور کړو چې په تا پسې ډبرې ټولې کړي. یو لامل به هم دغه وي، ستا وکیل ستا وطن ته خدمت کوي، هغه د امریکا مزدور نه دی. که ته خلک د رایې سه محروم کړې، طبعا به دی خلک راځي چې هغه به د پردو جاسوس ښه. دا نو بیا لویه دسیسه ده، ته فکر کوي؟ ما وختي هم دا خبره کړې، په دې کې هېڅ شک نشته. که دې سم شي، په یوه ساحه کې، په یوه کریا کې پښتون مخ دروازه بنده ده، د مکتب دا زاره ورون دا چالان دي. ولې؟ او حال دا چې دواړه د طالب په ساحه کې دي، دا د شک او تلق نشته. خو یو دلیل ښایي دا وران شي چې پښتون بس ښوونځی نه غواړي، قطعاً نه، پښتون ښوونځي ته نه پرېږدي، دا پښتون انتخابات نه غواړي. دی ولې اعلان ورته کوي چې ته نه څه کولای؟ به کنر دی، یو تاجک، یو ازبک، یو وزارت د رئیس بند کړي، دا ګز دا میدان د فقط ته برخصې د خپل پښتنو ککرې پرې کوي. وګورئ بارګزای صاحب، بیا خو به طالب سړی له وصول نه ونوځي، لعنتي دغه ډول یو ذهن لري کنه چې یو ظلم په مغ قوم باندې راولي. بل دغه سیستم چې را ایجاد شوی ده، دا قصدي او عمدي نه ښکاري. د تذکرې مسله ما مخکې هم اشاره وکړه کنه، که وردګو ته زه ځم نو دغه تذکرې تر شامې که چیرته سټیکر لګېدلی و سي زما غاړه باید پرې شي. دغه سیستم دغه اصول باندې ولې کار وشو؟ ما پرون دا خبره وکړه چې ما او دولت باید لاس په کار سي، وخت ستا د طالبانو سره خبرې وس. بارزای صاحب، اوس خبره تللې ده چې زه به له طالب سره غبیږم، طالب به دې پروسې ته اړ کوم. که طالب سره دې غږېده مثلا مطرح و نو صلحې ته بازر شوی و کنه. کله چې زه ناقص سیستم جوړوم، دا ناقص سیستم پر دې معنی چې زه قصدن غواړم چې ټاکنې ترسره نه شي. پخواني کارتونه مونږ درلودل، همدغه سټیکر به د پخواني کارت په شاور لګولی و. نو زما هغه اساسي تذکره چې زه هره ورځ طالب له مانه غواړي، د دې تر شای ولې لګوم؟ دا خو ظلم ده کنه. نو داسې د کارت هم بیا طالب غوښتلی شي، که دا طالب کارت ځان سره نه ګرځي، که طالب ګور خو بیا وایي وسم تذکره مګرځو. تذکره ولایت ته نه پریدي، وکیل صاحب. دا تذکره پښتنه طالب کوي، د کارت تام کولای شي وکیل صاحب. که د سیسای ګور یو مخ نه ځاره، که د سیسای پروسه ښکال خو تذکره نه و، دا تیر دی د وړو تذکره نه وي، خو کارت خو په کارت کې دغه قوم ضربه وخوړل. یعنی د نفوسو په تعداد باید پښتانه 1,45 وکیلان راغلي وای، نو ولې اته نیو نه پر رانو؟ آیا دا نشپیته نفر حق د پښتون قوم پولیسی جرګه کې دا چا حسب کوي؟ دغه طالبې سبب اگر چې ما د طالبانو سره د دې چې دوه زمونې راشید عقی دي، سخته دفاع مې کړې، د ورور مې ورته ویلي دي، مسلمان دي، د دې خاورې دي، حق لري په سیاست کې برخه واخلي، د دې غوښتنې دي ومنل سي. قطعاً د امریکایانو د بودن زده ته موافق نه یم، مخالف یم. تر یو لک امریکایانو یو طالب زما لپاره مهم دي چې ما سره دلته وي، او درست پر ورې مو ترامپ نه دی، خدای دی.
او افغانان هیڅ وخت خپل مور خپل مینا د ترامپ په پیسو یا د پی آر ټی په معاش نه ساتل. افغانان دا غرور دا غیرت لري. اما طالبان دې یو څه متوجي شي چې نور دې د دولت قهر نه تجربه کوي. فقر د پښتانه په منطقه کې دی، بیروزګاری او بیکاری د پښتانه په منطقه کې ده، نیستی د پښتانه په منطقه کې ده، د تعلیم محو او نابودي د پښتانه په منطقه کې ده، نماینده او وکیل او ولایتي شورا پښتون نه لري. نو تر کومه نور څه پکې پدې خو که دقیقا اصلي پښتنه هم همدغه ده چې طالب خورا پیدا لري دغه بدبختۍ لپاره سکه حکومت دا کار ولې کوي؟ طالب نو چاره پیدا کړی دی د پاره حضرت امریکا هدف هم داره چهار چه پیدا کرده ده؟ نه هم چوک میاد و هیچ چه نده پیدا کرده زده توان دا پروژه که دا دایش ده که دا القایده ده که دا طالب ده دا طولی ده دقیقا او که زمز ده حکومت ده بره دا چلور سر پروژه دا چلور سر دا امریکا دی دا افغانستان ده تباهی او بربادی ده که کمی دی کمی دی کمی دی ولی طالب دا امریکا سر خبری که طالب ده حکومت سر نکه اخبر دوله سر دی ممکن دا د افغانستان ولس خو د قران او د احادیث او د فقه سمنکر ولس نه دی. د امریکا شتون مرتدغه ګټه رسولې ده چې دوره زر زر نفر د سویت دین تاوري دا هم د طالب خدمت چې افغانستان کې وکړي. امریکایان چې دومره دوامداره پاتېش دا هم د طالب خدمت دی. طالب خو دا ګوره مشرانو شی طرحې وړاندې کړي چې د امن ساحې دي اعلان چې هلته د نو حکومت ور دیني طالب د جنګ لپاره طالبان دي مسؤول دي. خو طالبان راتکه طالب خو هېڅ شی نه مني. طالب وایي ما ته قدرت و بچی راکه دا امکان نه لري. پر افغانانو باندې بچی په زور سلطان اسکندر ولاکه کړی ده، پر افغانانو باندې روس او امریکا ولاکه کړی ده. اوس ایستا ایستا ګوره افغانان په دې پوهېږي چې په دې خواته لوبه د چا ده او آ خواته د چا ده. افغانان په دې پوهېږي چې د طالب اکثره پروژې د چا د خاصه حکم ورته کېږي او هغه کېږي. یعنی داسې کارونه اوس د صدارت په څلور لارې قتل عام دا د اسلام د نقطې نظر موږ دا هم غندو او د قندوز پېښه هم غندو. دا دواړه ترور دي د افغانانو په مقابل کې. باید په هر قسم چې دولت او دولت مردان او سیاسیون او جمع ولسی جرګه مشران جرګه کومک وکړي د حکومت سره. دا یو کال وخت یې پاتې دی، یو نیم کال دا حکومت تضعیف نه کړي، تقویه یې کړي چې دا حکومت انتخابات وکړي، دا تشویق کړي ګوره د دې حکومت دغه منفي ګرایي مخه ونیسي پر ځای د دې چې د حکومت په تضعیف سره اخیستل. یعنی بل لاره نه لرو دقیقا هم پر ځای د دې چې موږ د ایران او د پاکستان پر ژرند وبوري لا دا یو سوال. بل دوم سوال مدا دی حکومت په هر قیمت چې نرغوندي د تذکرې توزیع کی نرغوندي د انتخاباتو کې دغه مریضي او دغه په اصطلاح کاواک او دغه د خلکو سره د نفرت ډکه ولسی جرګې سره د نور داونه ښه د حکومت د نرتوب مسله. یعنی دا چې هغه نه امنی سیمې باید امن کړی تر څو عام ولس هلته له خپل حق څخه امن کولای شي. وس دې دا غدي دا خبره کړې چې دا انتخابات درې مرحلې کې وو. کدا درې مرحلې کې افغانستان د غونی پاوچ لري. د افغانستان د پاوچ سدي فقط یو نیم لک نفر مجهز دي. یو ولس او دولس ولایت جوړ کړي دي. یو پلا یو ولس بیا دولس. دا یو ولس ورسوالۍ ته سره د دې چې هغه خپل پولیس او اردو پکښې کوي د دا یو نیم لکسه پرځن پنځلس زر اضافه سرتیری ورولې شي او هوایي ځمکنۍ کومک ورسره وي. نو ته څه فکر کوې؟ یو هفته به دا خو دلته دا جنګ هم تجارتي سوی دي. دا بوتلان جنرالان دي لرې کړي دا بوتل چې وي اوس خو بدبختي دا ده زما قومندان بوتل وي د ده قومندان د الله اکبر نارې وي. بوتل هیڅ وخت د الله اکبر مقابله نشي کولی. مؤمن پاک قومندانان دي وټاکي فاسد رښتوا تخور کومندانان لري کی زې مثال درته وایم. وزمر پروزګاک دوه کومندانان په خوانی کومونستان سرسخت د کی جی بی د مکتب روزل یو د زوم کومندان دی یو د امنیه کومندان. موږ لرو 3230 نفر ملي او محلي پولیس چې برحاله معاش خوري. موږ 200 نفر د واکونیشت کې تی لرو. موږ درې نیم سو نفر د نظامی امنیت لرو چې ټول ټال کې 3814 اما موجود 300 نفر لرو بل فرد له پاکستان د دې 3000 او 400 نفر ماشونه دغه دوا غلغلا کوي.
په حکومت کې ډیر مشکلات هم اوس په حکومت لدی مسلې نه خبر نه تاسو ته خبر نه وزیر داخله ته موږ خبر درته چې حکومت هم تیار د غلا او د فساد په مارکیټ بدل شوی دی نو بیا به څنګه وشي کولای چې امنیت په دې ورځ کې خوندي ما وویل په دارکه مې حکومت هم سره وستای پاک خلک مؤمن تا یو کمانډان د امنیت پنځه وخت خپل خدای ته سجده نه لګیل مونږ نه کوي افغانستان په امانداری د ایمان په تور ساتل کیږي هغه د بوتل په تور نه ساتل کیدای دا چې د ماشام بوتل وي سار سیګریټي وي او د خلکو سره پر شوت کې موږ لاندې ورته وایو چې غوښم پر شوت کې ځینې اخی دا به څنګه به روزګار خلاص کې آزاد وي یعنی دا په پاسه ترې خلک دا اوس پر روزګار غله یو ګام پر مخ دي کله هر ولایت نه کبوختنه وشي وضعیت دغه ډول د لکه څنګه چې تاسو دی ورسګار ما د ټول هر ولایت کې د خلکو مارل په هر ولایت کې د خلکو مارل ما وزیر داخله ټول مال دا ولي او د نیکول سم نه د خوښه مال شه زموږ کمانډان د امنیت د نیکول سم په اختیار دي آیا دا یو تاریخ حقیقت نه دی چې باید په اعتراف باندې خو ما د ټول مال دا هم پروشه نو زما کمانډان د امنیت رئیس جمهور نشته کړی او د لاین نشته کړی وزیر داخله نشته کړی نیکول سم ته کې نو بیا خو موضوع حل ده بیا خو نو د طالب دایې بر حق ته نو بیا خو د عمل کې شغل سوی دی بیا د عمل ته پردو پلاس کړی وزیر داخله یې اوري ما ورته وویل موږ په ټوله منفي حرکتو خبر یو اما د نیکولسن خوښ دی نو د نیکولسن په قومندانانو امنیت نشي راوستل کېدای افغانانو څه دي کار واخی د مجاهدینو څه دي واخی د علماو څه دي واخی هغه د اکمال کې چې هغه خپل وطن آزاد کړي انتخابات تر رسیدا غلا یا د خبري وسرو کې دی له یا د طالب سره خبري کې قناعت دی ورته یا د دې ویل مېشته لپاره په هر ولایت کې جدي کار وکړي مجاهدین سړي استفاده وکړي نه د بوتل جنرالان سره چې بوتل وي بوتل والا اکبر ډیر پات سره لري وکیل صاحب دا دا به ومنو دی یو څول حاصلو پارسکه چې یو لک نه بلکې دوه لک زواکونه به دغه په دریو مرحلو کې دغه ټاکنو د مراکز امنیت خوندي کړي مهمه څه شاید مهمه نن ورځ د چې زه باید ثبت نام شم که زه ثبت نام ونه کوم زه به بیا رایه څنګه ورکم نو اصلي مهمه خو دې د ثبت نام د امنیت مسله ده چې باید ټینګ شي ګیلا وکړل چې حکومت او مربوطه ارګانو د انتخابات کمیسون او ثبت احوال نفوس سخت سهل انګاری وک باید لا بي سوي کمپاین سوي وي خلک په صف صف ولاړ وي نوبت نه کېدای دا چې په بستر لښ پی کې دوه لک نه د روس ثبت نام سوي نو بیا په دغه وخت کې که دوه لک په لښ پی کې مردا کو نو بیا یو نیم کال وخت ضرورت بیا نو انتخابات نو بیا فکر نه کوي چې دا هر څه قصدي و انديدي نو نس کېدای نو دا به راتلونکو وخت بیا وایي زه خو اوس وایم چې حکومت باید جدي قدم پورته کړي سیاسیون باید د حکومت ملاتړ وکړي کومک وسره کې ولس نه د پاره د حکومت د خپل ځان د حقوق د پاره باید ولس ودرېږي وکیل صاحب دغه ولس مسله دلته بیا جلا ده ولس بیا نه سیاسون د چې شپږ و لس ډیرس بړیارتان پسې روان وسی او نه حکومت دی چې د حکومت ټول رنجر دی په خدمت کې وسی ولس خو هر شیبه او هر لحظه خپل مرګ ویني ولس بیا څنګه د مسلې ته حاضر شي چې ولس تر اوسه منسجم سوی نه دی کوم منسجم سي مثال خوستي خو سم د ډیرم پر کښه پروت ویل طالب او قانی او القاعده سره سپورت کولای افغانستان قومي ټولنه ده قومي جوړښت ته ضرورت تر اوسه ولس هم هغه څه چې حق یې غیر نه کوي اوس ودرګه کسب اوروزګان به نمونه راوړو اوروزګان کې تاسو د دوه قومندانانو مسله یاد کړه او اوروزګان کې تاسو ډیری سیمې ډیری ولسوالۍ اوس هم نه امن دي او ډیری سیمې د طالبانو په لاس کې دي بیا نو څنګه موږ شو کولای کډیرینو مرکزونه ولې راکم زبر تا ته وایم ډیرینې دي فقط مجلته اتنی وی پیساد از مش خاور د طالب په لاس دی او پیساد د دولت حتی د دولت ډیر پرمختګ کړی دی په دغه شراب خور په دغه غلو په دغه رشوت خور او دا مستقیم مخابره ته چې وزارت داخله د غلا او د غلو په مارکیټ پر لاس کوي نو وکیل صاحب اجازه راکړي په دغه علاقه کې دا سابقه خلک هغه د پرون د نجیب د حکومت خلک یا د ترکی هغه خو یو پلا د وی صدرې سروتو کچالو ته ودرېدو هغه وس دی چې په دوار لاسو بیا په دې پیړۍ کې دا حکومت نو زه بیا د غي پاتېرم د کوشش کې د دې سر نه د امنیت غمسته او نه د دې وطن ځکه چې ګورخ ما د توله ما د څلور کال خلک چې سوي د چناري و مچ خیالي پولیس پر روزګان کې د کوم وخت چې متي الله خان خدای دې وښي مردي مرزا د غسر نوي سره مخامخ شي یو تر بل بتر رالېږي تر پا پر یو کمانډان د ولس په خوښه ولا کړی لري او روزګان عقیدی خلک دي مسلمانان خلک دي د کمانډان د لیوا کمانډان د امنیت راولې چې هغه پنځه وخت د خلکو سره په جمعات کې منسکي
د کومندان د لیو او د امنیت راول شاخل انصار یو سفاره د قران شریف تلاوت کوي. د کومندان د لیو او د امنیت راول شغه اقل خبرې په بسم الله شریف شروع کوي. روزګان کې د چارواکي وته کې چغه خپل د منځف فرض او واجب او سنت مستحب او په مکرو کوم کې پاسیدون کې شان باندې پويږي. مستند د ګورباچوف د مکتب روزل نه راځي. کله چې اته نوي سلنه خاور د طالب پلاس کده بیا بنو ولس څنګه جرأت وکړي وکیل صاحب چې راپورته شي او راوي شي. دا ولس سره وسم کو حکومت بستر سازي او حکومت داد حکومت جفا د حکومت قسم د کار کړی دی. ولس د طالب په زور نه دی د نیول سوی. ولس د حکومت د جفا د لاسه اته به طرف نه است. حکومت خو نه کوي نو حکومت که کول نو روزګان به له دغه بدبختۍ خلاص کړي. دومره ضعیف حکومت دومره په فساد کې ښکېلې اداره د زموږ د روزګان دو او یا پوستې به تک به مقاومت په ورس طالب سره ځای شوی. هغه چارواکي تر هر چا وسري سترګې د چا پښتنه ځینې ونه کچولي. دو او یا پوستې زالته یو تک هم نه دی سو. که په پوستا کې بل فرض لس لس مل سلای نو دا به اوس او شل مل سلاش که یو یو موټر دا به دو او یا موټر شي. که یو یو هم وی یا چارپای موټر سکلی دا به دو او یا ارادی شي. ته فکر وکړه که دوا د وزر مرمۍ شي دا به یو نیم لک دوا لک مرمۍ شي. مونږ تر اوسه چا د پښتنه نه کوي چې وای او په علت خو ما درته وویل چې دغه اداره دې پر خدای توکل وکړي. پاک صاحب چې هغه د اسلامي شاعر سره کار واخلي مسلمانان خلک تا غوندې ځوان دراولي چې هغه خدای تعقیده لري قرآن تعقیده لري سنت تعقیده لري پنځه وخت لمونځ فرض بولي دېرش ورځې روژه فرض بولي حلال حلال او حرام حرام بولي هغه د نیکل سن په خوښه نه وي. خو اوس تاسو د روزګان نمونه روزګان کې ټاکنې څنګه ارزوئ؟ نو 2% چې د حکومت په واک کې اوسي نو هلته خو به هغه 2% کسان راشي چې په درغلیو باندې وي او یا هم رابه نه شي ځکه چې خلک به دومره ډېر. ما ځکه وویل چې باید ولس ته حق ورکول شي. په دومره کم وخت کې تاسو امیدواره یاست چې حق ورکړئ؟ که اراده یې پلش پې کې کېدای شي. که اراده یې اوس خو هغه دې شپږ میاشتې پاتې دي. کافي وخت دی شپږ میاشتې. یوه میاشت د میزان، دوه د پسرلي، دا درې درې د دوبي د شپږ. اصلا وکیل صاحب ورځې ته د ټاکنو شپږ میاشتې پاتې دي. یعنې درې میاشتې پر دې باندې کار اوس کافي وخت. اصلا مونږ یو نیمه میاشت وخت لرو. هغه په دې معنی چې مونږ باید نوملیکنه وکړو. که چا نوملیکنه نه وي کړی رایه نه شي ورکولی. دا اتمی خبره نه ده. دا د قرآن آیات نه ده چې یو نیمه میاشت بعد نه کېږي. تر انتخاباتو شش پېدر وخت هم خلکو ته چا امنیت ورکړي حق دې ورکړي چې تذکره واخلي او سپیکر ولري. یعنې دغه وخت باید وغځول شي. باید وغځول شي. اول پر امنیت کار وشي، دوم دا خو نه اسمان چې په کېږدم ځکه اسمان ته خېږي. ښه، که امنیت خوندي نه شو تاسو بیا هم د ټاکنو د ځنډ مسله یادوئ؟ نو ما بیا درته وویل چې نو امریکا په افغانستان کې نه حکومت غواړي داس کاواک حکومت وای لکه دا چې جوړه کې دا د وسره حکومت را د تر غنی وړو کڅوک جاړي کڅوک خان. اگر چې د ډاکټر ودا په ټیم کې موم را یې موږ کړو مګر را مقابل ټیم وړه ده. دا جپا امریکا زمر د ملت سره وکړ. قرضې صاحب وخت یو ک قرضې صاحب په جرأت ودرې دي چې اجرایی ریاست نه منم. هغه وخت د سره د 2009 کال کې اما دا جپا امریکایانو که په دغه حالت کې ټاکنې خو یو فرض دی باید وسی. اما که په دغه حالت کې وسی نو امریکا اصلا افغانستان دی وبلی تباهی خواته. ها، یعنی اوس د امریکا مسله هم دلته یاده شو. تاسو فکر نه کوئ چې امریکا دغه سی ولسی جرغه غواړي چې ګویا لکه حکومت غوندې هر هغه خبرې ته دی او جواب ورکړي او دی او سر ور وکړي؟ په دې شک نشته. هر استعمار او هر غاصب او هر اشغالګر هغه هم دا کوشش کوي چې خپل خادمان راوي. هغه د ولس خادمان باید یا ووجن یا بندیان کی یا مهاجر کی پیژا کی مجبور. نو د ځینې غړي چې مقاومت کوي دا خای په دوه مسایلو پوسی چې لدراتون کې څه خمنګه کوي او څه کوي. هغه غړي دي چې د امریکا د راتګ د پاتې کېدو د امنیتی تړون د ایران د اوبو د پاکستان د ډیورن د افغان د اسلام د کلمې د زیات ارکلی کړی. دا خلک نو دا خو به وکړي. دا خو به امریکا ته ګټور دي. امریکا به دوی افریق دي کوي. دا خو خود امریکا ته ګټور دي. خدا نو بده ویل هم دښنه دا نو زه د دې په ویل نه پوهم چې د دې پښتنه کې د امریکا په ګټه دي د افغانستان په ضد د اسلام په ضد د افغان په ضد د ډیورن په ضد او د امنیتی تړون په تایید خدغه خلکو خدمت کوي.
نو بیا دوی بیا پختنه کوم چې دوی باید هیڅ ډول اندېښنه ونه لري. دا کې دای شي اندېښنه به په دې ودر چې ولس برای نه کې ورزه کې ولس به امریکایي تاسیسات سره حکومت او امریکا ورته رول سیستم جوړ کړی دا ټاکنې به یو سمبولیک وسی ډیر کم رای ورکون کې به سپتنام شي دوی به بیا وایي چې مثلا 8 میلیونو کسانو سپتنام کړی دلته په صندوقونو دیم دغه لو پارس کړی دوی دا اندېښنه شولې دی لو جرګه غواړي دی د اندېښنه شولې دی د نظام چې پکې دا غواړي زه مرسته چې نظام تقویہ کو کومک کو امن خلق توار کو خلق پر سرنوشت وتا نظام څوک دی خلق کوایسی چې نظام تقویہ کی خلق کوایسی چې بدلون راولي خلق کوایسی چې اشغالګر د ملک وباسي پر امریکا خو زما خپل د 15 کال د مبارزه د امریکایان د افغانستان د تباہی لپاره کړی کني درغلی چې زما د امنیت کمانډان لدري او هغه فاسد ترین انسان خبيسترین غل سار چرس وی ماشام شراب خوري په یو پاک مجاهد ټولنه کې لکه د روزګان نو دا اتمن دا خبر د امریکا وسم د ازمور په نظام کې تکړه خلک ته چې دا ستونزې جوړي دا د قدرت جزيره څوک جوړي یو والي چې نس لري کې دا یو وزیر نس لري کې دا یو ټک چارواکي نس لري کې دا یعنې دا ته د امریکا مداخله نه بولي دقیقا دواړه لور ته په شاډه بول کوي چې دا وکړه امریکا دا غره فارغلی چې دلته یو کاواک زریپ یو په مالی اداره جوړ کی چې څارڅ امریکا وای هغه ورته غابلې وو که څه د انتخاباتو مسله خورا زیات ارخونه لري که بس پیو کو ساتونه بتیر شي یو بل مهمه مسله چې تاسو سره مخ یاست خو ولس باندې بیا هم ځکه دا یو مسله براتول کو چې نور غوندي تذکریه واخی طالبان ورونه باندې ځاب کوم چې من هي ستافانان او مسلمانان تاسو تذکریه واخی مراکز درو غوړی نه ته سپتنامو کې سپیکر ولګوي تاسو مرای واخی چې هغه مسلمان هغه ته ورکی چې هغه ستاپ نیس خو هغه ته ورکی د خلکو مخالفت مکوي او ولس توان چې په هر قیمت د حکومت سره مرګریو کې چې انتخابات وسی د دغه مرزه نور ځان خلاص او حکومت نو غوښتنه سره دا مې اخیری خبره ده د حکومت سم دا غوښتنه ده چې خلکو تامنیت ورکړي د حکومت سم دا غوښتنه ده چې د طالبان سره خبري وکړي د حکومت سم دا غوښتنه ده چې د دې باوجود چې زمين نس برابر عملیات وکړي ولسه فتن کې ولاد زمينه دي برابر او بس ولس نور دا نه غواړي چې د سور لس ولسوالۍ سره واسطازي ونه لري دا ډیره مهمه مسله ده چې ولس نور دا نه غواړي وان یعنی هر څوک خپل آینه باید په پارلمان کې بالکل بالکل یو مهمه مسله چې تاسو سره مخ یاست یو حکومت قطعا بله د یو څو کسان چې هغه ماشام د سفارتوس معاشه چې هغه ماشام د سفارتوس درس اخی او سار د یو لوډ سپیکر په شکل یا د یو والي سره امر اخی یا د وزیر سره یا د کمانډان سره ستاسو په تالار کې وای حکومت قطعا به دغه خلکو د تاثیر لاندې نه راځي دا اشخاص دي دا هغه استفراق سوي اشخاص دي په جامعه کې چې جامعه نور هغه استفراق کړی دي دا وایي سره څوک نشته عملا ولسی جرګه وسوس په دې ورسره ورځو کې په دوه برخو ویشل شوې ده یو برخه د امنیت د ریاست د رئیس د سیزا غوښتنه کوي او امزاګانې راټولې کړې دي او فیصله پیښ شوې ده بل اخ بیا وایي چې تاسو هم په کیسې چې غږ مو راپورته کو چې نه دا غیر قانوني ده ولې غیر قانوني ده قربان دې پر ځای سوال وکړي ولسی جرګه حق لري قانوني اساسي کې دا خبره په وضاحت او په صراحت لیکل شوی او تسجیل شوی چې هر هغه زواد چې دی رائے ورکی دي اعتماد هغه استجواب کې هغه استیزاح خود دلایل مشخص معلوم دي کچېری ولسی جرګه وغواړي چې وزیر یا یو مستقل رئیس استیزاح اغه دلایل د استیزا په فورم کې لیکي الف 2 3 4 5 چې په دغه دلایلو دا کس استیزا سی باید بیا اغه فورم د استیزا پر میز د هیئت اداري جدي پولیسي دغه کې ځاخلي هر وکیل دا طالبانه ورځي لاسلیک کوي البته امضا کوي 15 ورځې وخت لري که په 15 ورځې کې اغه تعداد د استیزا غوښتونکو پر اساس نو بیا کمیټه د رسانو مکلف ته چې په هغه افته کې په جندا کې ونسي او که احيانا نسپره نو دا منتفده تیدا څومره د وسوي دا ندي سوي دا تیدا 50 یوش نه پرتر 50 نه پرپړې دي دا کار و نسو دا ګوره هغه 50 جمع یو دي دا هغه یو جمع 50 ورته یعنی شل په ساده خلک به ځکه دا کار ندي سوي امایون په چوکی ګرځیدل دي ار وکیل ته جر نیول دي مزاج نه خچ دا کار مطلق غیر قانوني دي یعنی وکیل خپل نه دراغله یا نقط ورقه ورته ورشي ورقه امایون په خپل هیئت اداري دا حق نه لري چې مزایره ټول کی یو دوهم زه غړی د کمیټې د رئیسان یم تعین د اجنډا د کمیټې د رئیسان وظیفه ده نه د رئیس د ولسی جرګې د نه مایوین رئیس او مایوین د ولسی جرګې دا یو سپیکر دی دا سخنګوی دی دا هیڅ صلاحیت نور نه لري صلاحیت شورا سره دی
په دوالو کمیټو کې د ریسانو په مطلق اکثریت دارت سوی د پجندا کې نه دی وڅې اته د اخیری سیشن به په کمیټه کې د ریسانو زموږ حساب شل نه پرو په شلو نه پرو کې پنځو نه پرو استیزا ورڅه ده د چا شنبه د ورځې د پاره نو نه پرو رد کړي او څلور نه پرو راي نه د کاروي یان د نه جمعنه اتلس پنځه جمع پنځه لس موضوع خلاصې د موږ راوته دي ورسته دی په اجنډا کې نیولې د هيئت ادارې رئیس او امایون په کم قانون په کم اصول په هیڅ وجه تعالی نه مني بل رئیس د امنیت ملي ما بعد تر دغه امضا او تر جمع کېدو رالي خپل ټول دلایل وویل ټول شورا قناعت کړ موږ په دې نظام کې ډیر ښه خلک هم لرو او دا شو خلکو دښمنان دي ته په یوه چوي هغه خلک چې په پښتو ژغیږي او یا ښه خلک نو ولې صلاح الدین ربانی دروسه سره پرسنه سي دغه خلک یو هم تاسو خپل مسؤلیت ادا کنو لری مخدا چې حکومت نه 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 کوي ګور خو لسی ته ګم مسؤلیت چې باید دروازه ته دی وای اما که په پښتنو کې څوک پیدا شي چې هغه کار کوي بیا نو دغه خلک پیدا کیږي چې هغه باید استیزا شي هغه باید بی عزت شي موږ هیڅ وخت و هیڅ چاته نو ایران ته اجازه ورکو نو پاکستان ته چې د خپل ارمانو ته ورسیږي د دې ارمانونو به دې ګوتې رئیس امنیت ملي شسړی دی پاکستانی دی خپل هدف خدمت کوي دی دا چې ول سجر بل سلام کار نه ده هغه نور تکلیف لري ډیره زیاته مننه کوم دا چې خاو باید خو سلیقوي برخورد باید ونه شي دا سلیقوي دی شکل ترې ما د ټول چې نه په قانون نیمځای ټول سوی دی نه قانوني په اجندا کې نیوسه ډیره زیاته مننه کوم هر څه باید پر قانون باندې درېدلې وسې تر څو رښتیا هم بیا دغه سیر راتلونکي ستونزې را پیدا نشي تر بیا هم په لاس پرم خلاصو کاله وسې